جی بالکل دا وخت زه د منګوري په ښار کې د منګوري د خوړ سره موجود یم. څنګه تاسو ته پته ده د بیګا د پرون نه راسي چې باران په د یو سلسله کې چې وریږي د نن پورې چې باران په خپل سلسله کې چې ورېدل لري هغه چې قلارې نه ورکړي د منګوري د ښار خوړ چې هغه ډیر زیات په تیزی سره چې راوتل لري دغه وبو چې سیلابي شکل اختیار کړی دی. دلته چې څومره خوا او شا هم آبادی دي څومره خلک هم دا پروګرام ګوري هغوی ته موږ صرف دغه وایو چې د دې خوړ هیڅ پته نه لګي دغلته د مخکې هم نقصانات د منګوري په ښار کې کړو. خوا او شا آبادی چې هغه خالی کوي دغه آبادی خوشي کوي دا سیلابي وبري د دې هیڅ پته نه لګي. د دې سره سره زه تاسو ته دا ویلی شم د مدین بشیګرام په سیمه باندې چې سلور پلونه د دغې اوبو د لاسه چې هغه اوبه راغلي دي او دغه سلور پلونه چې هغه وړي. د دې سره سره د مدین په چیل کې چې کوم پل چې د دغې اوبو ښکار شوی دی هغه پل یې وړی د هغې پل د نشوالي د وجې چې دی پورې طرف ته چې کوم نهه کلي دي هغه خلک چې دی هلته پاتې شوی دی او هغه خلک دا وخت ډېر زیات په تکلیف کې دی. رابطه چې دی د هغې بالکل کټ شوې ده. د دې سره سره زه تاسو ته دا ویلی شم چې په بیشام رانیال کې چې دی د سوات کم سړک چې دی کم خلک چې بیشام ته په هغې باندې تګ کوي هغه چې دی د اوبو ښکار شوی دی هغه سړک چې دی دغې سیلابي اوبو چې دی هغه وړی دی. د دې سره سره د تحصیل چارباغ په سیمه باندې چې دی د دغې باران د وجې نه چې دی کور راغوځار شوی په هغې کې دوه ماشومانان چې دی د ملبې لاندې شوي د سوات ریسکیو ځوانانو چې د فوري کارروایي په وجه باندې هغه تنان چې د ملبې نه هغه ماشومان راویستي دي او د سیدو شریف هسپتال ته چې د علاج دپاره منتقل کړي دي. څومره خلک زموږ دا پروګرام ګوري زه هغوی ته بیا هم ویم چې د سیلابي څومره اوبه چې هم دي په کم ځایونو کې چې د هغې په خوا او شا کې چې هوټلې دي په هغې کې چې آبادۍ دي کورونه دي هغه آبادۍ هغه هوټلې چې خوشي کوي ولې چې د سیلابي اوبو هیڅ پته نه لګي دغه سیلابي اوبه چې دی هر وخت چې دی نقصان ورکولی شي. جی